السلام علیکم گرانو قدمونو کو تم کو زیم حضرت حسین تاسو گوره بازی رہنه اوس لکه څنګه چې تاسو په طرف مختلف فنکشن کې مختلف پروګرامونو کې چې څنګه قسمه اکټیویټیز کې زمونږ د سواد حواله سره بهر ملکونو کې زمونږ تاسو له کورج درکو نن ز په سواد ګیراسي ګراوند کې ولاړې ما او دلته کې د کانسټیبل پوسټ لپاره پولیس برته کې منډه کې د هغه فزیکل ټیسټ کې دلته کې مرګري راغلي دي تاسو په سکرین باندې وکتل هغه منډه والا دلته کې ګراوند کې چې کوم دی پوره تنظیمات شوی دي زمونږ سره دلته کې انچارج موجود دی هغه سره به خبره اترې کوو او دلته کې به دا یو څو کسان سره خبره اترې کوو چې یاره هغه دی حوالی سره سوی د سکیورټی تنظیمات او د سده هیلث سره تړلي خبرې چې دي هغه به تاسو سره ډیسکس کوو راځي زمونږ سره سره دا وخت د دیزی انچارج موجود دی سره خبره ترې کو چې دی حواله سره د دیزی تنظیمات حواله سره سوې. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم میجر نادر دی، ریټایرډ میجر یم. زه د ایټا د طرف نه دا نن دا فزیکل ټیسټ او انرولمنټ دا سپروایز کوم. نن دلته اوس دا فزیکل ټیسټ شروع دی په دې ګراوند کې. دا 1600 میټر منډه ده فار کانسټیبل ریکروټمنټ سوات پولیس کې. ٹوٹل زمنگ سرا تقریباً 10,000 کسانو اپلائی کرے دا داغی بیا منگ دلتے 1200 کسانو پر ڈے منگ داغی دلتے میڈیکل کو اور منڈے ٹیسٹ یا خلو خزر دارا تو ایڈن چونکہ 8 تاریخ تے اس تاسو سو اور تقریباً ورزی اوشوی او دا با مزید سو نا ورزی جاری دا دا زمنگ نن سلورم اور رز دے جی او دا بتر 15 تاریخ پورے بدا کار با جاری بھی انشاءاللہ دا ومنگ دا غصی ٹیسٹ اخلو پا دے گراؤنڈ کے دا با گورو فیزیکل فٹنس با گورو خان سب کتا سو دا گراؤنڈ خبر اوکلا دا گراؤنڈ حالی سر کزا خبر اوکا ما آیا دے گراؤنڈ کے فرض کا گٹی یا شگی یا سبل سی دا منڈی دا فارا موزون نین آیا تا سو ردے مخ کے چیکنگ کا کسی سابی جی او دا گراؤنڈ ز پخپلم دا چیک کوم ز مونږ سره چې کم ټیم دی اغه دا ټول گراؤنڈ مونږ په سحر پہله راوند لګو د دې میجرمنٹ روزانه ډیلی کو چې دې گراؤنڈ پوره وي قادر ته وسر د هیلث حواله سره سکیورټی حواله سره دلته تنظیمات پوره دي جی بالکل پوره دي د سوار ڈی پی او سه به دي ټول درخه سکیورټی تنظیم کړي دي بهترین هر شی الحمدلله ښه ټیک ټاک روان دي ټول گراؤنڈ چې دی دا انسرکل دی په دوو کارډنز کې د دې سکیورټی دا سحر د دې پہله بم ډیسپوزل ټیم راځي دا غي گراؤنڈ سرچ کوي بیا دا پولیس کې ډیپلایډ شي دا ایریا کلوز کی
او د هیلث ډپارټمنټ زموږ سره هم امبولانس ولاړی او ریسکیو 1122 والے امبولانس هم تر سو پورې اغه نه راغلی نو مونږ رننګ نه سٹارټ کړ. سر دا سار سٹارټیږي د سټیم نه او بیا د هند سټیم د لاس دی سټیم دی د دې سحر 8 بجې ټایم دی انټری شروع شي دلته علاقان داغي بایومیټریک انټری شي بیا مونږ هر میجرمنټو کو او تقریبا 8:30 بجې مونږ رننګ سٹارټ کړ او دا تر ماجی ګر پورې زموږ دا اکټیویټی دا جاری وی. اثر درا تو کم کسان چې په فرست راوند کې بیا سیکنډ شروع شي بیا تر شروع آیا دی کې فرست سیکنډ ډیویژن شته کنا ټایمینګ د دې حدود دي سر جی دا ټایم دی 7 منټس د دې ټوټل ټایم دی بس ودین دیٹ ټایم راتلل دی چې کم پکې راشي هغه کوالیفایډ دی چې کم 7 منټس کې رانه شي هغه ان کوالیفایډ. سر درا تو وایې لکه کتا سو ګوري د سواد موسم ماشاء الله نن خم دی باران وریږي آیا د دې موسم د لاسه متاثر کېدل یا دا ډیلی کول باران نه سم مسله خو نشته؟ نہ جی لا اس کو ڈیر خ الحمد للہ پلیزنٹ موسم دے او دا رننگ دا پارا تقریباً ٹھیک دے پڈیر گرمائے کے ہم مڈ نکی گی اور پڈیر چکم باران بھی آگے کے ہم نکی گی اور دا ڈیر پلیزنٹ موسم دے نو دی کے دا پاس ریشو ہم دا نور پر نسبت بانی خدا نن جی بردے اولی سر خبری کو کم کسان دل تک سلیکشی سر تاغی با مخی پراسی صحیح سر جی دا آگی با بیا ریٹن ٹیسٹ بھی آگے تا با بیا ایلٹا دیتا با ترو ایس ایم ایس فیس بک سوشل میڈیا اخبار دا ٹیلی فون پا ترو دیتا با انفارمیشن کئی دیتا با یا ٹیسٹ والا ریٹن ٹیسٹ ڈیٹ ور کئی آگے نہ بعد بیا دی انٹرویو بیا و فائنل میرٹ دی لگی دی کے ٹول سوات دا سوات ڈسٹرکٹ دے پکی شانگلہ دا پکی بنیر دے پکی دیلا مختلف ڈیز ورک رشیوی دی مختلف ڈسٹرکٹ کولا او آگا ڈسٹرکٹ وائز راضی او داغی مونگ فی الحال مونگ سر دا سوات شروع دی دینا بعد بیا بنیر وی شانگلہ بھائی دا سے ٹن وائز دا راضی او دا ریکروٹمنٹ کی جی الحمد للہ ڈیر کھلے ملک تے انجوائے کئی دا دی خدمت و کئی دی قدر و کئی دا دی ملک آزادی خدے راکڑے دا دا خپل وطن خدے راکڑے دا خپل وطن او دا خپل ځان قدر وکي قدر وکي جی مننه جی ډیره مننه جی ګرانو قدرمن کتون کوسن چې تاسو موږ خپل منډه روانه ده د دقیقات د سکیورټي هلکارو موجودي زموږ سره دا وخت ډی ایس پی سره موجود ده د سره خبرې اترې کو چې دی د نن ایونت سوالي سره سوي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډیر شکریہ. زمونږ د برتی حوالے سره زم بالکل سکیورٹی برابر ده. انٹری پوائنٹ کم ده، کم آؤٹ پوائنٹ ده، کم روپ ٹاپ ده، بالکل زم سکیورٹی برابر ده او ان شاء الله چې دا د کمی ورځ نه دا دغه شروع ده نو بالکل زم نفری اویلیبل ده، خپل موجود و داسې قسم خبره نشته. سر دارا تو ہے دلتا کے دا سیکیورٹی زگور ما باقاعدہ ہر جگہ موجود دی دلتا انٹری سونا دا سو مقامات تھی او آیا دا سکیننگ دا حوالے سر سوائے تھا سو دلتا خو زم تقریباً 80 کسان لگی دلی 80 نفر لگی دلی پہ ہر پوائنٹ باندھ تقریباً سم سارا 12 پوائنٹ تھی اور پہ ہر پوائنٹ پر زم نفری لگی دلی دا ٹوٹل نفری زم 80 کسان پدی کی اویلیبل دی بالکل دا زم دا اول دا روزنا تر اخر پورے لاسٹ ٹائم پورے بالکل دا نفری موجودی زخپل موجودی ما زم مشران عمر ازیدا چکی ٹائم پر ٹائم باندھی بالکل الٹ ولاڑا قصد دار تو یقینا منگور سٹی دے ساتھ سرا دل تے کہ داسی قسم ایونٹ سم کی داسی واقعات می بل سٹی کی ماشاءاللہ پولیس پکار دی دل تے کہ دلتم پکار دی دسے دا پولیو ٹیمان گر زیرا غلم ٹیم پکار نو سنگ مینج کوئی سردا بالکل زم جی کم ز کم سے خبر ہے راس راضی ان بزان پٹیم رسول کابل ز اسی خبر را لا من پٹیم سر سلام پور جزان رسول بالکل ہر زم کور دے کا پول یو دا کا زم نور ڈیوٹی نی دی زم پہ ہر پوائنٹ پہ ہر دغ باندھی زم نفری بالکل اویلیبل یو من غزے تزان رسو بالکل دل تے زم دو موبائل اویلیبل دی وا ولاڑ دی او پائی کے خپل نفری راضی سا نہ تر مازیگر پور دا نفری دل تے ولاڑی موبائل بالکل اویلیبل دی ندین علاوہ زم دل تے پر گراؤنڈ کے ڈاکٹر سے دے رس کو 15 دا ایمبولنس ٹول دغ دغ پوائنٹ دغ موجود دی زو خدا تاسو بیام شکریہ ادا کوم او زه د دې په ذریعہ باندې عوام ته دا ریکویسټ کوم چې بالکل چې راضی دلته هغه کم منډله دی راضی نو چې کم داغې ذهنی دی تیاری او ان شاء الله هغه سړی کامیاب دی چې هغه بالکل مخکې نه دغه کړي پریکټس کړي تاسو ګورئ بعد یې پکې دغه شي نو هغې دپاره امبولنس هم موجود وي ډاکټر هم موجود وي او داسې خبره یا څه کمی دغه بنی مننه سر. یقینا موږ له پکاره چې موږ د سیکورټي عملې سره پوره پوره تعاون
بس زموږ د ډی پی او سره ډی آی جی سره د نور افسرانو په حکم باندې د خپل په سکیورټی شي او ان شاء الله په سکیورټی کې هیڅ لپ سم نشته سار نوالا ماخام پورې بالکل خپل په سکیورټی دا ګیر چا پیره تاسو ګور د ټول زموږ سکیورټی اهلکاران ولر دي د دې په کار کې هیڅ انټرفیرنس نه کوي خپل سکیورټی کې بالکل چې کم ځای باندې زموږ د کم سره سکیورټی کې لپ سازي هغه ځای باندې خپل اهلکاران درول وي بس زه خدایم چې یاره بس په امن کې اوسه د سکیورټی کور سره تعاون کوي بس مننه سر تھینک یو سر مننه سر اجی قدرمنو کتن کو دلته کی را سره تاسو څنګه پته ده د ریسکیو ټیم په هر مقامانه بسواتی کپارځي کی د دې اکټیویټیز جاری په هر ځای کې په مشکل حالاتو کې کجلسې کنور صدا سي ایونټ سي پای کې د ریسکیو ټیم او عملا چې کوم ده اغه ایمبولانس خامخه اغه ځای ته حاضر ولاړي کته زو قتل دلته کی او کسو اغه غزار شو دغه شند میجر صاحب خبره چې مختلف داسې واقعیت راځي نو پای کې د ریسکیو ټیم چې کوم ده د سره د ډاکټر او د ایمبولانس ګاډي سره ولاړي د دې سره خبره تر کو په دې اقلم جدي سوې السلام علیکم جی زمان ظفر دے او دا ریسکیو ڈپارٹمنٹ کی ڈیوٹی سن جم کو ادھر تو ہے کفر اس کا دی کہ یو کسرا گزر شی او اگا استاد سردا سے ایمرجنسی ایکٹیویٹی سٹاف دا فرسٹ ایڈ شی اگا تاس پدی زمن کول شی او جو مو سرا فرسٹ ایڈ تھا تو کبیا مطلب دا سی سیریس پیشنٹ یا ہارٹ پیشنٹ یا تا پارٹ ٹائم باندې مطلب دا ہارٹ سے پرابلم راشی بیا مونگا اگا شفٹ کو ہسپتال دا دلتا تاسو زګور ما درې تاسو الکار ولاړی د کې سس عمل ولاړ دا د سس سره تاسو تعلق دی دا زمو سره یو زمغه ایمبولانس ډرایور دی او ما او زم ما د بل ملګری چې مونږ ای ان ټی یو ایمرجنسی میډیکل ټیکنیشن باندې مونږ مطلب چې زمغا کار دی چې کم زم فرست ایډ ورک ولي او جی او زمو سره اني ټایم مطلب ایمرجنسی باندې 5-6 ایمبولانس اویلیبل زم سره په افیس کې مطلب کوم یو ایمبولانس بهر ته وباسو ایمرجنسی ټایم باندې د دې نه وباسو بیا مونږ خپل کنټرول سره کمیونیکیشن کو بقاعده چې لکه مونږ بل ایمبولانس پکار دی نو هغه مونږ ته بل ایمبولانس را مو کالج تاسو چې کله پروګرام سٹارټ شوه د سی سیریس واقعیت راغلی دلته کې اوزو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رسول الله محمد استاد سوډی رحمان چې تاسو را دلته کې نو دا سلورم پنځم ورځ تقریبا چې دیس اس سیریس کیس پکې نه راغره دیس نور دا عام چابن چلو شي یا دیس یا بی پی لوشي مسا هم غا اند سپاٹ ټریټ کو هغه سره هغه بیا دې سلور پنځم منټه پس صحیح شي دا درته وایي چې کم کس په منډه کې را گزار شي دا سوجه کې دي شي دا یو خو مین وجه دا چې دو پریکټس نه کنه سټیمنا سټیمنا کمزوري هغه د وجه دوه تاو شي پریسینه در لازم بل مین وجه دا دو پخلا سا اخلی غټ غټ هغه ډاری پریسینه لګي دې سره دو بیا منډه نشواله راتاو شي په پوزا واستل پکار دي دو راتاو شي بیا دو بی پیم لو شي داږي سره دا چې پنځه یالس منټه دو آرام وکي صحیح بیا په خپل برابر اکثر په ناشته کې سموسه ډیر اخري یا او دو سار ناشتم ډیر کړی کنه دینم وبم وبم نسکي کنه بیا سره منډه نشواله دې سره ٹھیک چھ مننہ جی مننہ ساسو خبر کو جی ڈی ایچ کو آفس زمنگ سرا دا ریسکیو پہ ہر زے کے کاغذ غرونے کاغذ آوار پاگے کے داغی عملہ ہر ٹائم چکم دے آغا حاضر ہے تیسرا خبر ہے طریقہ السلام علیکم سر السلام علیکم سر اخبار تر برا سر جی اجمل خان جی ڈی ایچ او آفس سر نو دسی یکا دکا پکرا گزار شی لک پرکٹس نہیں دا غنی بی پی گزار شی آغا کی کہ نور کو جو والا کان دی تکڑی دی در ایمبولینس تیار دی یو خمنگا ایدا دا ٹیم ولاڑیو دو ٹیم زم سٹینڈ بائی ولاڑی ڈی ایچ او صاحب دفتر کے ودرا ہوئی پریکٹس نہیں جی پریکٹس منڈی پریکٹس نہیں ہو یا اکثر بی پی گزارشی سب معصومان پریشر عمر شی جو دگا وجہ کے دے شینو دا دی پولیس دا دا روان دے امو خو جو ایمرجنسی ڈیوٹی تو ولاڑیو او زم دا سیف ڈی ایچ او پے ہدایت پے راغلی ولاڑیو میڈیسن اور سدم سر خپل اور سر فرسٹ ایئر دا خو بیا کوم دسی دو دغه پکیرالو چې زمو سره کوم ډاکټر سره چې هغه د ایمرجنسی تور ایمرجنسی کیس پکې دا پکې ما پرون دسی ایمرجنسی تر سوالو کنه چې دو ډبل په یو گاډي کې یو گاډي دو په یو منډ کې دو کسان راته شو نو دوانه د ما ایمبولانس کې ما سنټر هسپتال ایمرجنسی تور سوال او هغه ته مو حواله کړم مو ته واپس پر لیټ دی دا نو دا سوچ کې دي چې سر دی د خپل جسم سره اور لوډ کوي زیاتې کوي کدا ولې سوچ نو سو سر لکه دی خو دی ډاکټر سره وایي چې خوراک هم مسله راتلی شي کنه او کمزورتیا هم راتلی شي بعضی کس مونږ سیکړو ډېر تیز لاړ شي ټول نه مخ کی هغه لا دویم قطار نه پوره کړ بل دریم پوره کړ تر دریم پوره کړ خو د روټین مطابق کار بالکل یې سیته پر خبره مننه سر مننه جی تاسو خبر کول زموږ سره آی ټی انچارج دازه کې موجود دی هغه سره خبره تر کو درنه نی ایونت سوالې سر السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر خپل تر پر سر وږي جی زمانم یوسف علی دی زلت آی ټی انچارج سر دا راته وایي ایونت روان دي د اصول روزو راسي او د قشن مزید به نورم اکټیویټیز رواني سګ ورې سب پوزیشن روان دي سر بس الحمدللہ زمو خدان تر ڈے دا اور ڈیلی 1200 کینڈیڈیٹس انٹرٹین کی گی
آگے کے زمونگا بایو میٹرک کی گی ددی ہائٹ چیسٹ فزیکل ایکٹیویٹیز کی گی اور آگے نفس ددی رننگ کی گی 1200 پر ڈے دا اور 14th آف ڈسمبر پورے زمونگا دا ایونٹ ختمی گی ان شاء اللہ. دے کے سوات دا سینٹر دے دے کے شانگلا بنیر اور سوات ٹول سمرہ ڈسٹرکس تھی آگے ترول نمبر دلتا ملا شروع دلتا منگا فرسٹ آف آل دی چی کما آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کرے دے نو دی چی راشی دلتا ددی ٹول آن لائن اپلیکیشن سرا اوریجنل سی این آئی سی پکچرز ایوری تھنگ دا چیک کی بیا ددی منگا بایو میٹرک ریکارڈ زان سرا سیف کو اور پکچرز اخلو اگر ریکارڈ زمنگا خپل ڈیٹا بیس کے اسٹور بھی داغینہ پس پہ ہر اسٹیپ ماندے ددی نا تم امپریشن منگ اخلو او آگا ویریفائی کی گی مطلب دارے کہ یو اسٹیپ ماندے یو کینڈیڈیٹ رالو او آگا چر تمخ کے سوئچ کی ادو کوشش کی یا رننگ کی آگا امپرسونیشن کوشش کی نو منگ ہر اسٹیپ ماندے داغی بایو میٹرک ویریفائی کو بیا ددی نا پس چکل دی ریٹن ٹیسٹ لرازی نو ریٹن ٹیسٹ کے ہوم ددی اول بایو میٹرک منگا ویریفائی کو چدے چا بایو میٹرک نہ ویریفائی کی گی آگا آن دا اسپاٹ منگا اگی ماندے منگا ایکشن اخلو نو د دے ٹول ہر سر کنٹرول منگا آئی ٹی پتھرو مانے زکا کہو جی غلط سڑے رہا نشی یا یو کس ڈبل کس پزے مانے اٹیمپٹ نہیں کی سر دارا تو چکلا دا بایو میٹرک نہ اوزی بیا روسو رننگ نہ دے اوزی نو بیا دی پسے تڑ مرحلہ سر سر د دے نہ پس چکم دے بیا دی تب ریٹن ٹیسٹ دا پارا رول نمبرز ایشو کی گی آفٹر 15 days to 20 days آگے دا پارا بیا اوم دلتا سینٹر کی ددی تولو ریٹن ٹیسٹ کی گی پاکی کے بم ددی بایو میٹرک اور پکچر دوبارہ اگست دلے کی گی بیا داغی نہ پس ددی کوالٹی چیک کی گی اگست پا ایٹا آفس کی گی پفیس 7 کے الت ددی بیا دا دو پکچرز اور بایو میٹرک اور الت دوبارہ ددی پکچر اگست دلے کی گی نو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے چکل امنگ میرٹ لسٹ جوڑو ددی یو پراپر ڈی ایم سی جوڑا شوی چی پاکی کے ددی دا فزیکل رز دا ریٹن ٹیسٹ رز دا کوالٹی چیک رز داغی پکچرز بھی او داغی ٹول تم امپریشنز بھی داغی چکم ددی فزیکل میئرمنٹ دے ریٹن ٹیسٹ مارکس دی ددی اکیڈیمک کوالیفیکیشنز دی ددی ٹول ڈیٹیلز چکم دے پاکی کی دی سر یہ خبر لاسٹ کوشچن نہ کوم سر کم کسان جی پر رننگ کے راشی پاشی اگے تا باقاعدہ دا ویلے شی چیر تا سو پاشی وی ہے آیا دی کی دسم کونش تے دا بیا مسکی دی تبلے ٹرن راضی ہے تے بکال نہ کی نہ نہ مون سر جی کم دے دا کلا دا فائنل رننگ کوالیفائی شی نو دی بیا بایو میٹرک کئی نو یو خو زمونگ سسٹم کی انٹری اپ ڈیٹ شی التا چکل مونگ تا اکنالج شی سسٹم مانے چے آو دا دا بایو میٹرک ویریفائی شو انٹریو شو نو علم مونگ کینڈیڈیٹ توایو چے تزا سیکنڈلی دا دی دا چکم فارم دے پروفارما دا ہم مونگ سر فیزیکل ریکارڈ موجود بھی دا فیزیکل ریکارڈ او چکم آئی ٹی کی زمونگ ڈیٹا بیس کے کم ریکارڈ زی دا مونگ ریکنسائل کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کہ ان کیس دے کس کمی بیشے نہ پورے خو ندر آگلے فرام لاسٹ 3 years کو کچھ تک کمی جی بالکل جی ددی مونگ سر فیزیکل دا پروفارما ہم پروتی او ددی مونگ سر سسٹم کے ہم ریکارڈ پروتی مننا سر مننا تھینک یو سر مننا سر کمشر دے ککشر کپہر سو کے ناس دے بس امن دی غرز دے